بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. زيم سيد هاشر علي زمونگري اشي تعلق جي کم ده دا ادين زي کوټي گرام سره ده. او گران مينوالو زيم عبد الحكيم صدا بهار د خدمت خلق ميډيا چيرمن. گران او قدر منو د انسانيت خدمت تپارا د غریبانو يتيمانو مسكينانو او د بيوسو او د بيمارانو د پارا په پا پاکستان کې بلکې په پوره ملکی په مختلف نومونو او په مختلف تنظیمونو خپل خدمات انجام کوي. خو سداسي بنیادی او ضروری نکات زمون ذهن ته هم راځي، ځکه چې مونږ هم د وخت نه د سوشل میډیا سره وابسته یو. مونږ هم ځوانان یو او اسلامی سوچ لرو، او زمون په زړه کې او په دماغو کې د دوکې انسانیت غټه جذبه پرته ده. الله گواه دی چې د خدمت نه علاوه زمون نور هیڅ قسمه مقصد هم نشته، او مونږه دا مصممه اراده کړې ده چې د خدمت خلق میډیا په نامه د دوکې انسانیت د خدمت لپاره ځان پیش کړو. د دې وجې مونږ خپل خدماتو له د خدمت خلق نامه ورکړه، او زمون سوچ دا چې مونږ زیات وخت دا دوک انسانیت کی صرف کو، او چاته چې زمونږ دا پیغام رسی دا ویډیو یا دا اوریدو په صورت کې نه هغوی ته دا عرض دی چې تاسو د خدمت خلق میډیا نامه مخ په وړاندې بوزئ. نو تاسو مونږ ته خپل تجاویزات او خیالات ته کمنټس په صورت کې هم راکولی شئ. او آخری خبر عرض دا لرو چې چرته هم داسې بیوس خلق یعنی مسکینان غریبان مجبورا او یتیمان وی، نو تاسو مونږ سره په دې نمبرو رابطه هم کولی شئ. او زمونږ پیج لایک او مخکې زمونږ دا پیغام هم شیر کړئ. الله ټول عمر خوشحاله آباد او بریالی ساتئ. د خدمت خلق میډیا سره پسند کې اوسېږئ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.